زما نوم خدیجه غورزنګ ده. تقریبا 2 کاله کېږي چې د ښکلو هنرونو د مجسمه سازۍ برخه کې زده کړې کوم. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ، هر زده کوونکی وروسته د دې چې 12 کاله مکتب ووایي خلاص کړي، غواړي په یو خاص رشته کې تخصص ولري، یعنی یو خاص رشته انتخاب کړي. ما هم د دې لپاره چې د مجسمه سازۍ برخه سره مې ډېره زیاته علاقه درلود، په خاص توګه د هنر ها، یعنی په کل کې د هنر ها سره مې ډېره زیات مینه او علاقه درلود، او مجسمه سازۍ سره مې مینه درلودله، نو د دې لپاره مې دا برخه انتخاب کړه. د دې رشته قبل اول زمونږ ټولنه کې ډېر سخت ده، اوس پورې هم د ټکنالوژي په دومره پیشرفت سره، د علم په دومره پیشرفت سره بیا هم دا رشته نه قبلی. ډېر نږدې خپلوان وایي چې یعنی دا څه دي چې ته وایې، د دې نتیجه څه ده، ته غواړي په آینده کې دې باندې څه وکړې؟ کله کله خو بیا هم زه خپل امید له لاسه نه ورکوم. زما په چار طرف کې چې کوم پدیدې دي، کوم پیښې چې منځته راځي، کوم څه چې زه ګورم، یعنی هغه درد یا هغه مشکلات چې زما په چار طرف کې، زما په ټولنه کې دي، زه ګورم، د نږدې نه غواړم د همدې مجسمې په وسیله نورو ته وړاندې کړم. د دې 2 کالو په ترڅ کې چې زه دلته درس وایم، موږ د خټې نه، موم نه، لرګي نه، ګچ نه، او بل مواد د فایبر دی په نوم دی چې د هغې نه موږ ګټه اخلو، کار کوو، او مواد فرق کوي، او زما هم نظر په مجسمې باندې فرق کوي. مثلا چې غواړي کومه سیره جوړه کړو، د سیرې په یو ډېر کوچني جز باندې مثلا هغې کې فرق راځي. مثلا که چیرې د هغې خوله وړه اوسېږي، ته د هغې خوله لویه کې، یا د هغې سترګې لوی اوسېږي، ته وړه کې، اصلا ورته شباهت نه پیدا کوي. نو د دې په جوړولو کې موږ ډېر کوشش کوو چې کوم څه چې غواړو باید دقیق همغسې. او په لومړي سر کې مثلا موږ چې موم او ګچ خټې نه استفاده کوو، هغه بیرته شکل چې هر شکل باندې وغواړو هغه تغییر کړي، که خراب هم شي بیرته جوړولی شو. خو که د لرګي او د ګچ باندې استفاده وکړو، نو بیا هغه نه کېږي، بیا نو هغه هم یو ځل کار کوي. من ډیر زیات ستونزې سره مخ کیږم. مثلا موږ نشو کولای چې په آزاد فضا کې نمایښ کار وکړ کوم، باید پټ هم داخله د پوهنځي کې اوسېږي. دا د افغانستان ټولنه ده، دا رشته ورته یو رقم ته نامحسوسه ده، یو رقم نشي کولای دا رشته قبول کړي. دې د همغه د بت پرستۍ په دوران کې، دې د په همغه فکر کې دي چې یعنی مجسمه یوازې د پرستش او د عبادت لپاره جوړېږي، دې د همغه فکر کې دي. خو نه، دا داسې نه ده، مجسمه یوازې د هغې لپاره نه کېږي. نن ورځ د ټکنالوژي په پیشرفت سره مجسمه د هدف یا لیدلوری، کوم هدف چې ته لري نورو ته وړاندې کړي، د هغې لپاره دا جوړېږي. زه کله کله ځان سره فکر کوم، یعنی چې ما چې دا رشته انتخاب کړې، که چیرې نظام تغییر وکړي، د دې نه بهتر نظام راشي، شاید یو څه وشي، شاید زه کولی شم خپل دې رشتې ته نور ادامه ورکړم. خو که چیرې لا د دې بدتر شي، فکر نه کوم چې یعنی باید بخصوص ښځو ته دا ډېره زیات سختي. خب زه نورو ته دا پیام لرم چې په کومه رشته کې د کومې رشتې سره چې دو مینه لري، علاقه لري، هغې کې دې زده کړې وکړي. سمه ده چې باید آینده ته هم موږ فکر وکړو، د آینده غم هم موږ وکړو، خو فعلا کوم وخت چې لاس کې دی، کوم وخت چې لري، د دې نه ګټه واخله. په شوق کار وکړه، حتما یو څه کېږي. دا ژوند دی، یو نظام راځي، بل ځي، خو ښه ورځې هم زموږ په تمه دي.